عالم مخت قتل کی بالکل ثواب دے اللہ پہ اجر ورکی سنت مانزے کے سجسہ ہوا نہ خیر لکھوے پکے امام قرات مقتدی کو سمجھ نہ آئی امام کی جلی نو لک پقلار ماں خمخ کی موئی چی پقلار قلار باندے نہ تاسو داغا کوے دا تلاوت کوے چی مقتدیان پہ اولٹو سر روجہ ماں تھی کہ کنا دیکھ ازا منگ دا فقہ دیر دا آئی ماں پہ میانس کے لگا اختلافات شتا خوزہ براتی او جامع خبرو کن چی باغی دا منگ دا طول علماء مفتاوی ہی قول دے دادی چی کم اولتے قصدن سڑیو کی او پڑا کا خلو پاگی روجہ ماتی یہ کمیں اولتے سڑی پڑا کا خلو کی لکا لگیو کی پڑا کا نو پیا خیر دے او کا قصدن او کی گوارے کا غیر اختیاری اولتے چالا ورشینا اگر کا پڑا کا خلو پاگی روجہ ماتی اکثر دے زنانا اولا چی پگیڑے ماشو میں اولتے ورزی پا دی روجہ ماتی تا تو بخبر اولا سے دیکھا نو چی کم دخپل اختیار نا بار سڑی لولتے رہا شی بازی وقت کی خوراک سڑی دیر اخری یا بیکار بیزای خوراکی بی اختیار لولتے رہا دی پاگی روجہ نم آتی او که پڑا پا قصدن او کی لکا سڑی تاجو تا گتاو منڈی او لولتے او کی او پڑا که خلی بیا پا دقی ماتی گی پا نورو نم آتی اگر چی ماتاو تی دا فقہا و اقوال پکشتا او که مره لرالی او تی پا توکلو قادر نوی بعد او که مره لرالی او تی نشی توکلی واپس داری شی پا غیر نماتی او چه خلی لرالی واپس دی تیره کلی نو بیا با گزاره که بیا پی روجه ماتی اگر غالبا نکه مره تا باو بدن رسه روجه بی ماتی پوزا که باو بدا سه نا چه چه برا تیری شی پا غیر روجه ماتی لوگی برا که گی نا کدی راخ کا روجہ ماتی گی او کدا سی لوگی پا کچن کے زنانہ کار کئی یا دولہ بھی ہو دا چا غیر اختیاری تیرہ شی نو پا غیر روجہ نماتی گی دولہ پا غیر اختیاری تیرہ شی پا غیر روجہ نماتی گی سگرٹ چا راخ کا یا لوگی راخ کا برا پا غیر روجہ ماتی گی گوارے او بیا کفارہ بم لازم ہے دا گوارے لوی مصیبت دیدے گی آئی انہیلر دا باز خلق سپری استعمال ہے پدی مرے کے کئی یا پا پوزہ کے کئی اگر کے رتوبت تیغہ تیری گی پا غیر روجہ ماتی گی دیر خلق دا اکسیجن زانتا لگئی تو اکسیجن کی چی دارو نہیں کنا دارو او دا اکسیجن بندہ او لگئی دی پوزی تا او پا دی کی دارو نہیں دا تشہ ہوا دا تا سبل سشے نہ دی چی دارو پکینی تشہ ہوا دا تا خو اسم سلی سا اخری دا ہوا تیرے گی سرے دو مشین پا زور باندے اگا ہوا ورشی نو پا غیر ہو جانا ماتی ہاں کہ داروی پکی واچو لیا باز خلق اگا سالنڈی بیماری ونو اگا دارو والا شیر حصہ وطا وی اگا لگئی نیبولیزر ہوتا ہوئی آگے کے دارو آجائی پاگے بیا روجہ ماتی نو دیسی دونوں کے آو سترگو کے سڑے دارو آجائی پاگے روجہ تا نقصان نہ رسے رانجے او سڑے پسترگو کے واچے اگر کدی ٹوخیو کے حلق کے توروالے راجی پاگے روجہ نماتی سر سڑے غوڑ کی بعضی وقت دا غوڑوالی سر پدے مرے کی محسوسی گی پدے روجہ نماتی فخواہ بدمو فقہوی چکے دا غیبہ دا خیال ہو چھے غوکی اصولہ دا خوص راکرانوی چھے غوکی اصولہ نیشتا نارے پردہ دا نو سنو راکرانو دا تحقیق دے چھے کہ پا غوکی دے دارو آچھے پا غیر روجہ نماتی گی او پا پوزہ کے ماتی گی پا خلی غرغلو کے بیا ماتی گی نو دا بازی سیزو ندی نسوارو سر روجہ ماتی گی گوارے خواہ دا نسوار اصل کی تیری گی دا لارو سر گڑ ش میں لکھا تلاشا اگوی نتیری گی میں تلاشا بزدہ تا خبر آکو نسواری پخلو کی میں پیوا چولو او دماوی خلو میں پیخو کنگال کلا غرغلا میں پیوکلا میں اوز واچے وہ چون دے پخلو کی جی نسواری واچولو لگ میں پخبر واتر ہو گئی امین دو درے میں جی پکری بدل شی میں اوز لالی اتو کا خمی لالی اتو کا لی میں اوز خلو کنگال کا خلو کنگال کلا میں اوز او کا چی ہے او کس جلوالی پکرہ خلوالی دا خام خالالو سر یوزی شی دا تیری گی گوری تا بایی با مجوڑی شی دا سوارون ما سوارون بکی ما چوی او دا رنگی چیرم او سگرٹ دا ٹول دا روجی ور آن کسالی لام بی پلام آن پستن انجیکشن یا پا ڈریپ دا مونگ فقہو پا دی تحقیق کردی دی پا دی روجی نماتی گی انجیکشن کدھا مٹی او کدھا رگی او کڈریپ خیجے یو بیمار دی او مریض تا پاگی روجی تا نقصان نرسی کم زنانوی کدا آگی معشوم پا گیڑی یو آگی تا تکلیفی در روجی نیولو نن خیر دی ندی نیسی بیا بیا قضاو نیسی یا معشوم لپی ورکی یو معشوم تا تکلیفی نو بیا خیر دی روجی نیسی رستو دیو نیسی کم زوان ظلمی چی روجی نشی نیولی پدہ کفارہ گوری نیشتا ہا پدہ سا کفارہ نیشتا زوان ظلمی چی بیماری دا وجہ نا روجی نیسی دی چی کلا جوڑ شدی بر روجی نیسی او کجوڑ نشو پاگا بیماری کی مل شوی سم پی نیشتا
او قدر او جیو ننی ولی او جوڑ شو او وی ننی ولی او بیا مر شو بیا پشتا دے قادر شو دو ننی ولی او چکم سڑی بڑاوی اگر روجی ننی سے بعد روجی فدیا ورکے روجی فدیا ورکے فدیا در روجی سمرا دا نو دے کم باز علماء دا دو کلوی صاحب زخوا عموماً پا خب پنزلیم پاو پاو کم دو کلو بے پاو کم دو کلو زمان دا ما خپل تحقیق دقا دے پاو کم دو کلو دا دا روجی فدیا دا خب پاو کم دو کلو غنم یا دا غنم اوڑا او گوربش ورکے یا اسکے ورکے یا کجور ورکے بیا درینیم کلو نو دا ما خپل دانی چی ما کم حسابو کو ما تپوسو که در ارشاد علینا نو آقا ما تاوی چی غنم دا غنم اوگوڑا چی کم خوڑ دینو پا یول استیم سو بانده دا بشلو کلو تروڑا دا پا یول استیم سو پا دول سو همشتا خواه پین پین دیگا آم اوڑا نو دا غیب پا حساب بانده دا ما پا خپل اندازه سل لو پیرا دی سل لو پیر خو نور علماء 120 نکلی دی چه 140 نکلی دی چه 120 نکلی چه 140 زه خو لا وایم چې اوس خو مړه اوس خو پخوا خلک ډېر غریبانان اوس خوار چا سره ګزاره کېږي زه هم د دې رجو د دې درې نیمو کلو رجو ورکې چې غریب ته خو څه پیدا ورځ پسل څه کېږي د رجو په حساب باندې ورکې د رجو په حساب نو د 3.5 کلو رجو حساب لګوې لکه رجو واپس وې نرې رجو کلو عام 140 باندې سو کلو 140 140 140 سو پنځه جو نو پنځه سو ورکه مړه دی یو چې سب ثواب وشي دا خو په غریب نه رکنه یار په مالدار ده کنه نو ورکه دروجو په حساب چې غریبانو ته فایده وشي دروجو په حساب ورکه او کده کجورو په هغه ورکه نور هم زیاتیږي که خیر او کده اوس کو په هغه ورکه خو یاد نم بیا نور هم زیاتیږي بهر کیف زما په حساب خو سلو پی دی خو خیر دی احتیاطاً دی نور علماو 120 لیکلی دی 120 کې 140 لیکلی دی کنا نو دا غنم اوړو په کې فرق لري سو د 2 کیلو یا دي سو د په باندې 2 کیلو احتیاط په دغه کې دي 120 ورکه خیر دی او دا 1500 ورکه زبردست کار وو چی ها اجي صاحب ته 1500 روپیا ورکه ها 1500 ورکه ان شاء الله پلاټ خرڅ کړي دي ک کالې په دې پیسو ته لشي دي نو دا پلاټ په هغه پیسو چې کم پلاټ ته تجارت لاغشتي او په هغه ګټه پټولو به زکات ورکه دا سوې یو تولا سرو در باندې زکات څومره دی یو تولا سره در چې صرف سره زری کې دونې مو تولو نه کمی بیا په زکات نشته صرف سره زری او که سرو زرو سره نقد پیسې یا تجارت نور سامانی نو په تولا مشته بیا به قیمت فروخت ولا کې چې په سو باندې خرڅيږي نو سلويختو کې یو روپیا ده زمون په کلی کې نور جمعهتون کې ادا نشي مو خپل جمعه ته انتظار کوم کدا بل کلی جمعه سره ګوره خبره د اذان نه ده خبره د وخت کزانونو پسې دې کنه توبې وو باسې تو کې مخ کې یو زو کې رستو وي تیم تا وګورې نن سبا خو نقشې لګې دي کنه بس دا نقشو تا وګورې هر جمعه کې نقشه شته نقشو تا وګورې نقشه کې چې د ماخام کم ټیم دی بس باغې روزه ماتا وا او نقشه کې چې د انتهای سحر کم ټیم دی اذان ګورې رستو وي اذان خو هغه وخت وي چې کم وخت ټیم داخل شي وي بعد خلک ویل شپه اذان نه کړو چې وبوس کی ګلاس وای جوړه جوړه شو دګه ځان خو سبا نه پس وای کړ نو سبا نه پس ته وبوس کړی روزه دا کم نه نه وشو نو اذان نه مخ کې با یو 15 منټ 10 منټ دا اذان نه مخ کې باندې وای اگر نقشو باندې اعتماد کا اعتماد کوي دا غو سو کرورا دا ما خام اذان په کجوره باندې اوخره اذانو کی او سوک پکې شربت مربت پکاوړو اوخره بیا اذانو کی او سوک پکې خپه بر به ډوړې اوخره هغه نه پس اذان کې نو کاغی ته ګوره غو غر صلاة تسبیح ده حدیث مبارک بالکل ثابت تھی خواہ بخاری شریف و مسلم شریف کی نشتا مجھے کم حدیث بخاری مسلم کی لیا بتا نا کہ دا حدیث و غبلہ کتابو نے دا خدای بندہ او خدای پاکم پا خوب کیلی دلی کی دیش داڑی چھوڑنے کی وجوب پر دیر جاتا حدیث تھی خواہ رسول اللہ مبارک فرمائی گرے گانے کے گھٹے کے پدی ما بیان کر دے غبی آوارا یو انسان امام پس اخیری دو رکاتو کی لاندی کی دے انسان با سلام نہ پس چ پاسی باقی دو رکعت تب تش کئی او کڈک پکئی ودا حضرت او کے دوڑا کو دوڑا ولا جائز دی باج علماء وئی وئی دا باقی دو رکعت دے ڈکو کی زمم پنس خدا دے چ دا دوڑا رکعتو نا ڈکو کی او کتش کے نو اومے کول شی اس پروار وان نشتا یو حدیث کے فقزور اغلے دے او بل روا حدیث کے اتیمور اغلے دے نو زمون علماء وئی کہ ڈکے او کا ڈک دا بہتر ہے میں زوار بعد نے کہ امام ادری گی نو دے دے کوشش کی چخپے پکوٹا کے دن نہ رانے شی
کہ امام په کوټه کې وي او مقتدیان باری نو بیا مونځ مکروه کیږي. نو دے کوشش کی کہ داخپ دا دے دروازے نہ باری داخپ نو خیر دے کہ کنڈے او سجدے پہ جماعت پہ کوٹا کیم لگی نو پروانش چی کم زنانہ دا او داغی پہ گیڑا باندے اولاد دے لازہ کبھیم کی بازی تپوسو نہ کئی نو کہ اغا پروجہ نیولو اغا زنانہ تا تکلیف زیادی گی یا اغا معشوم تا تکلیف پیخی گی نو دا دے تا اجازت تے کہ روجہ نہ نیسی ہو بیا بے قضا پہ فدیہ کار نہ کی گی ادھے روجے بیا دا قضا نیسی دارنگے کما زنانا چی معشوم لا پے ورکئی او کو پروجو باندی اغا معشوم تا پے خرابی گی نقصان رسی گی اگر جنن سبا دا پیو متبادل دا نور پیونم خلق استعمالی ہو باہر کے کہ نور پیونم والا ضرر رسی او دا مور پے وطا نکی گی او معشوم تا تکلیفی نو دیلم اجازت شتا کرو جنن نیسی ندی نیسی ہو پا فیدیہ کار نکی گی دا و بیا رستو اگر روجی نیسی زوان ظلمے انسان کا دا بیمارے دا وجنا روجا ان نیسی دا پا فیدیہ کار نکے گی دی با خام خواب یادا روجی قضا کئی او کپا قضا قدرت رانا گئی غال اخلاص دا او بودا سالے کہ دا بودا والی دا وجنا روجا نشینے ولی فیدیہ باغا ور گئی دا فیدیہ پا زوان سالی زوان خزی نشتا دا پا بودا سالی پا بودا خزا باندے دا اگی با فیدیہ ور گئی دا شی پا سکل رو جماعتی کی کنا بای زنانی خاون دی سخت طبیعتی خام خامال گا زیادہ کما نو علماء لیکی چی سکا مکروح دا اگر چی ویتو کی لیکن کده یو خز خاون غسناک تی او کدا سکا نکی او کرکارے کی مال گا مرچکی زیاد کم چی جگڑا وطا جوڑی گی نو دا ضرورت پا بنیاد بیا اغا سکا کولی شی خود توکی بے تیرہی بنا او که خاون دی غسناک ندی سکا ما نکی سکا خبرانا نو دا سیدو لوگی که غیر اختیاری تیر شو پا دی روجه نخرابی دلانا کٹوی تناس تر لوگی تیر شو مثلا یا دول تیر شو پا دی روجه نخرابی گی او که قصده دی لوگی راخ که یا دا چیلم یا دا سیگرد نو آغی سر روجه خرابی گی روجه ماتا شو برباده گی دا خزی چه سرخ کاری پا منزه که منزی که گی کنه نمونزی نکی گی او دا سی نماتی گی خو منزی نکی گی غیر ضروری تصویر پجیب کے موجود ہی منس کیے گی اور غیر ضروری تصویر پجیب کے ساتل گناہ دا ضروری خیر دے لگا شناختی کارڈ تصویر دا ضروری دے یا پنوٹ کی تصویر دا ضروری دے ام نمگڑ تصویر دا ضرورت دا پارا نمگڑ تصویر دان سر ساتلش او دا پورا تصویر دا ضرورت دا پارام نشی ساتل او بے ضرورت نا تصویر جیب کے ساتل گناہ دا البت کبھی نمونز و سر رکھے گی یو سلی وی چه دا گیر ستا وی دا گیر نه انکار که یوی پی اسلام که خو گیر نشتا دا سر تعلقات ساتل بلکل ندی پکار که یو سلی وی چه یه را گیر خو دا نبی علیہ السلام سنت تی خدا زما کمیره چه ما خره لیده ما لده خدای وسرا که چه دی پریدم نو خیر دی یا یو سلی خاموش پاتی شی لیکن که یو سلی گیری پس کنزل که یا دا وی چه دا گیر پک چار استه دا یا دا وی چه اسلام کی خود گیر ایلو سے ثبت نشتا دا سڑی فاسق دی بلکہ دا گیر توہین دا پیغمبر سنت بلکہ دا واجب دی دا غیر توہین کون کے دا کافر وی لکے دا سے انسان سر تعلق ساتل نری پکا رونو گناہ خشے نری منگ دی خدای دا گناہ نو ساتی وکہ یو سڑی گناہ کئی نو گناہ تا گناہ وائے دا مو آئے چی دا گناہ گناہ ندا اخپل اچھے کم گناہ کے ازان تا مخشتا کوا او دا غی گناہ دا پر دلائل منیسا دا خطرناک شیر یو سڑی تجارت پارا سب روپے یا زر روپے باندھ شی والی سونا نفع جائز دا نفع کے شریعت سے شی نے مقرر کرے مناسب نفع بس جیسا مناسب اور کے سلوی زر نقد روپے ری یو تو لا کالے ری او دا روپو لا کال نری پورا شوی او دا کالی دیر وقت کی گی زکات چی پا کالی باندے وقت کال پورا شو بس پا روپو پا کال پورا شو تو پر روپو لگی روزی تیری پڑی بس دا کالی چھے اس موجودہ کم ریٹ تے غولا گوا او دی روپو سرے سلوی تو سرزر سویوزے کا او زکاة تیور کر لفظ خدا اللہ کے ناموں میں ہے یا نہیں شریع حیثیت ماتا ہوا ہے دا زمان خلق دا خدا لفظ استعمال ہے بعض خلق وی وی پاسمہ حسنہ کی دانشتن دا موائے دا سی صورت حال لے زمان دا قائدی و کتاب شریع قائد وطور اونور دا عقائد و کتابونو کم داشتا چه کم لفظ پا اسماء حسنا کے پا قرآن کے پا حادیثو کے پا نبی علیہ السلام دا غیر اطلاق را غلی
نو دا غی دا مرادف دا بل لغت نم پا اللہ دا اطلاق کولی شی. دا سر دیر نمونه دی چی پا قرآن و حدیث که دا نبی علیہ السلام نشتا دا اللہ نشتا. اللہ باندې چې کوم نمونه اطلاق راغلی دی په قرآن حدیث کې، نو که هغه نمونه مرادف د بل لغت نه وي دا هغې معنا ورکوي، نو په الله م اطلاق کولی شي. لکه په قدیم واجب الوجود زمون ټول کتابونه دې ډک دي، قدیم په الله اسماء حسنا کې نشته. قدیم هغه ذات ته وایي چې نشوالی په مخ کې نه. واجب الوجود هغه ذات ته وایي چې دې چاته محتاج نه، فذات کی چاہتا محتاج نہ دے. نو داد اللہ دا صفتونو کہ اللہ کم صفت پا قرآن حدیث کے راغلے دے، نو اگا معنی ورکے نو قدیم شو واجب الوجود، یا مونگو تا پروردگار وائیو، پالونے پالنے والا، علاکہ اللہ تا مونگ پالنے والا وائیو کہ نہ وائیو، نو پالنے والا خود اردو لفظ دے، نو دا خو اسماء حسنا کی نشتا، خود رب معنی شوکر رب اطلاق پہ کی گی، نو پالنے والا و طویل شے. روزی کا ان کے منگ پختو کے چھوائیو، منگ روزی رسان وائیو کا نوائیو، نو روزی رسان خوپا اسماء حسنا کی نشتا، وہ رازق شتا کنا، رزاق شتا رازق شتا، دا داغی مانا دا کنا کہ منگ روزی رسان ورطا وائیو. روزی رسان با خدا تنوے اسا پالون کی بورتا نوے، پالون کی وطویم، روزی رسان وطویم، رزق ورکون کی والا وطویم، پنا ورکا ان کی، بقا ورکا ان کی. پا پختو کے زدہ صفتون دا اللہ ذکر کم، نو دا خو پا اسماء حسنوں کی پا قرآن حدیث کی نشتا، ولیکن دا دے چے کم اصل الفاظ دے غشتا، رزاق شتا، باقی شتا، وارث شتا، ماجد شتا، مجید شتا، دا دا خدے پاک صفتون دی. نو کدا آغی مانا پا پختو کے زو کم نسو گناہ ندا دا کرنگے خدا، خدا مانا سدا دا فارسی لفظ دے خدا پخپل راغلے دے، چا پیدا کرے نہ دے پخپل راغلے دے. نو دا ددی دا دا اصل لفظ چ اللہ پخپل راغلے دے او چا پیدا کرے نہ دے، نو دا مفہوم دا قرآن و حدیث تے ثابت تے کرے. لیکن زخ دا مخپل نو اطلاق دا خدا پا اللہ جائز دے. تو دا اردو کتابوں کے دا علماء لکھ لے، البز مخپل زانی اور ادا ادا زم اغا نمونا چ کم اللہ زان لے خود دی پا قرآن کے شتا حدیث کے حضور پاک کوئی اغا ویل دیر بہتر دی اللہ وائے رب العالمین وائے دا خشت نمونہ دی، رحمان وائے رحیم وائے دا دیر خدی. او اصل کے دا خدا لفظ باز خلق لگ روان کی، نو خلق کی باز روان سو کو تا خلا وی خلا دا خدا خدا پدے و تا سو خلا وی سو کو تا خطے وی خطے ما دا دیر خلق نوری خطے پاکا، نو گر نم دا خدا روان شو دا اللہ نم روان شو خطے پاکا، نو گر آگا دالنا تے جوڑا شوا سو دا دالنا لام جوڑ کی، نو دا خط شپا کیوی جو سب دا نمرو آنائی، نو بیا خدا اللہ دا ذات بیدتی شو کرن. نو که خدا وین یا خدا یہ لفظ خدا یہ گو خلقوی قسم دا پارا نو دا خیر دے، نو که سب خطے وی ورسرا یا سب خلا وی خلا پاکو نو دا نمی دا اللہ پاک روان کو، نو دا غیب از خدا دا چی من دا اللہ پل اسماء حسن وی اللہ پاک وائیو رب العالمین وائیو دا خبر دا و اطلاق پی کوری شی. خیر اللہ تابش نارین میکائیل دا نمونه خودل جید دیکن، نو خیر اللہ خیر دا خو سیدی سبد نری خیر اخیر دیر غور دا اللہ تابش ما بش نم پا عربی کی نشتا او میکائیل نم اخودلی شی دا پرشتی نم اخودلی شی برحمتک یا رحمت.